ښایسته دا ستا په شانتې دي اشنا د وطن کلي اشنا د وطن کلي ستا د کلي لاره ده ډېره مزیداره ده شنه شنه فصلونه دي دنګ دنګ چنارونه دي ونې نخترونه دي ښه ده د کارغانو زندګي پکې قراره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزیداره ده سیل د تاروګو ګرځي ژرندې په اوبو ګرځي ډلې د زلمو ګرځي ټول په خپلو خپو ګرځي کار د کور بوډۍ کوي ښه کټوۍ سمسۍ کوي پیغلې تنور واچوي ښه پستې روټۍ کوي ګوره بانډچۍ د ښار د ښځې نه هوښیاره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزیداره ده السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو زه یم فاروق جان حسین او تاسو سره په دې پروګرام د کلي د وطن کلي کې زه پیر رحمان ارمانی د منګا پښتو ادبي ټولنې طرف نه قدردان ښېګړې تنظیم د طرف نه تاسو سره مخامخ یم بالکل جی څنګه چې تاسو ته معلومه ده په دې پروګرام کې موږ ځو او د یو کلي یوې علاقې ټول ښایست د هغې مسایل د هغې وسایل د هغې رسم و رواج د هغه خلکو ناسته پاسته حجره جومات او دغه کلي ټول حدود اربه باندې باس کړو نو نن هم موږ ډېر ښکلي او ډېر مزیدار کلي ته راغلي دی هم د پښتونخوا یو کلی دی راځئ تاسو هغې مشرانو سره مخامخ کو او تاسو د هغې خبرې واورئ کوم چې زمونږ په دې کلي کې او څه اثر رسوخ لري او دلته د مشرۍ په جامه باندې پټ دي او خدای پاک وله یو داسې مقام ورکړی دی چې انشاءالله هغې سره تاسو خبرې واورئ او تاسو به د هغې نه ډېر زیات متاثره شي بالکل جی پیر تورامن ارمانی سے دا اوریدونکي به هم وي او لیدونکي به هم وي چې یاره دوی داسې لګیا دي او نن چې کوم دی پیر صاحب هم ورسره لګیا دی سور کې دی چې دا کم کلی دی دا جی خلک خدای ته منګا وایي او یو تاریخي کلی دی چې دا دلته مشران په دې حجره کې موجود دي هغې ته تاریخ هم یاد دی او بهرحال که په تاریخ باندې خبره شي نو خبره به ډېره لرې لاړه شي او که په موجوده حالات او مسایلو باندې بحث وشي دغه به زما ستا دپاره لږ ټیک ده پیر صاحب هغه خو ډېره ښکلې خبره ده به کوم مشران به راسره کوي خو زه دا خبره کوم چې اوس منګا کوم ځای کې ده منګا جی دا د مردان او 400 روډ باندې منګا زیارت د دې یو ډېر مشهور زیارت دی چې دې باندې ډېر یاد هم دی او سیاسي دغه باندې هم ډېر یو مخکې کلی دی نو دلته مختلف پارټۍ دي او یو ډېر سیاسي ګرمي وي هسې پیر صاحب خلک چې منګا ته راځي نو په کومه به راځي دا د مردان نه 400 روډ باندې راتلی شي او 400 نه مردان روډ چې کوم دی په دې باندې راتلی شي دا مین روډ چې کوم د مردان نه 400 ته او 400 نه بیا مردان ته راغلی دی نو دا د دې په مینس کې اخیری بونډري د مردان سایډ نه چې کله 400 ته اوړي نو منګا اخیری بونډري دا د مردان سایډ سره د مردان سره زموږ تعلق او یې دغه سره بالکل او ستاسو علاقه هو 400 ته نه دا اوړېدلې که نه ټول نه جی زموږ څه ټایم کې تعلیمي مسلې چې څونه وې نو دا په درګې هایر سیکنډري سکول باندې وې موږ خپله هلته نه تعلیم حاصل کړی دی او بهرحال بیا شکر الحمدلله د مردان سایډ نه موږ ته ډېر ښه پلیټ فارم تیار شو نو نن سبا دی خو زموږ دغه ماحول مردان کې او په برید باندې پراته بالکل اخري بونډري دی جی د دې وطن د خوشحالو سپرلي به کله راځي د دې وطن د خوشحالو سپرلي به کله راځي چې موږ کړي سیالو سره سیالي به کله راځي تیره ګرمۍ کې راته روغ تماشوم زوی وې پاپا دا څنګه بجلی ده بجلی به کله راځي فاروق جان حسین صاحب نن زما په کلي کې ما سره راغلی دی او زمونږ درون خوږ میلمه دی مهرباني جی دا وطن کلي د طرف نه موږ د دې ټول ټیم د دې ټولو یارانو ته دوستانو ته هغې ته هرکلی وایو او د هغې نه چې کومې مخکې خبرې دي او وروستو خبرې دي په هغې باندې به انشاءالله دي موږ سره باز کوي انشاءالله څنګه چې اوریدونکو تاسو ته پته ده کله چې د کلي منګه د وسایلو د مسایلو د حدود اربا د آبادۍ معلومات کو نو موږ ځو دغه کلي علاقې چیرمن او د ممبر چې هغه د دې څیزونو نه خبر وي د هغې سره خبر کو نن هم موږ سره داسې یو شخصیت موجود دی چې د بلا زمانې نه هغې د خپل کلي د علاقې دپاره کوششونه کوي هغه مسایل د ختمولو او د حل کولو کوشش کوي کوم چې د ولس ته وي نو داسې یو شخصیت موجود یو ابا پیر صاحب راته ووایي
زه خو یم چې مخکې شروع مونږ د روشن ممبر صاحب نه وکړو چونکې دې په دې فیلډ کې خپل ټول ژوند تېر کړ او دا ویښتې پکې مکمل سپین کړي دي صرف دې دا وارې ناکامه شوي دي دې نه مخکې دې 3 پیرې چې کوم الیکشن کړی دی نو دې ته خدای کامیابي ورکړې ده که نن تاسو کوم حجره کې ناست یې نو د دې څېره هم دی چې که د منډه نه وې والې نو مطلب دا د حالات داسې وو چې دا حجره زمونږ د قابو نه وتلې وه ٹھیک ده جی بس ډېره مهرباني چې تاسو زموږ دې کلي خواله راغلی او معلومات مو وکړو چې دا زموږ دا خبرې هم چې کوم دی د حکومت ته او د خلکو ته ورسي نو موږ ستاسو نه ډېر شکرګزار یو په دې ډېره زیاته مننه ممبر صاحب خپل پیژنګلو راسه په خپل لغه باندې وکړئ تاسو کوم سیاسي پارټۍ سره تعلق ساتئ خپل نوم هم څه دی والد صاحب نوم هم څه دی زما د نیکه نوم چې کوم دی سرفراز خان ملک و او زما د پلار نوم نصر الله خان او زما نوم روشن خان ممبر چیرمین هم پاتې شوی ما پی ټي سي کې په هغې باندې ما ایوارډ هم اخیستی په ټول پاکستان کې زه په 1 نمبر راغلی وم خو دې حکومتونو موږ داسې کوو چې موږ په سم باندې پوه نه تاسو د دې نه مخکې وایي چې یاره 3 پیرې الیکشن ګټلی دی او اوس دا ځل چې کوم دی پاتې شوی تېر ځل په خپل وخت کې په دې کلي علاقه کې تاسو کم کم کارونه کړي دي او یا څه مسالې وي چې هغې کې تاسو اوس تاسو د حکومت نه ګیله کوئ که نه تاسو له هم موقع راغلی وه تاسو څه کړي نو پیله خو به زه د کوم حکومتونو چې کوم مخکې د ایدر خان وزیر اعلی و د 2013 نه مطلب یم زه ممبر وم او کله چې موږ مثال اول زه په جماعت علما کې وم جماعت علما پارټۍ والا باندې هم ما دا څه کارونه لږ غونته کې وکړه خو چونکې هغې بیا وم خبرې ډېر بل طرف ته واړولې او نقصان طرف ته لاړم د هغې نه را جدا شوم او نسل پارټۍ سره ما شمولیت وکړ ایدر خان سره هغه سره ما واد وحید وکړو او هغه په خپل واد وحید کې پاس شو ځکه چې کم کارونه زمونږ وو نو هغه په منګا کې یو داسې کار پرې نه خو چې هغه یې نه دی کړی چیرمین صاحب ممبر صاحب خبره درته کوم چې ممبر صاحب کوم ټیم کې ممبر و که نه نو خپل भरपूर کوشش یې کړی دی خو کله ول چا د خپل طرف نه خپې والي دی کله ول چا بره موقع نه ده ورکړې نو د ممبر صاحب هغه که موږ وګورو نو دلته موږ سره ناست ډېر مشران هم دي هغې ته دا پته ده چې ممبر صاحب په دې کې 10 روپۍ نه دي پیدا کړي خو باقاعده ځان د جایداد نه خلاص کړی صاحب جایداد و او دې الیکشن له اوس هم مطلب یې ځمکه خرڅه کړې ده او ځان یې بیخي لکه پټه به کړی دی خو چې څه کولی شو نو کام له خپل طرف نه کړي دي فاروق جان بھائی راځو زمونږ ډېر خوږ درون رور او قدرمن مراد بھائی ته چې زمونږ د علاقې دپاره تقریبا منتخب شوی هغه اوس دی خو د هغه انشاءالله زما په خیال چې مستقبل یې موږ ته ښه ښکاري ځکه چې هغه عوام کې دننه اوسي د جی د ټول نه وړاندې خو پیر صاحب زه وایم چې دوی موږ سره خپله مختصر پیژنګلو کې اوس دا وخت چیرمین دي آزاد پاس شوي دي که نه دا د یو پارټۍ نه پاس شوي زه به ووایم چې یاره چیمولیانو پسې وایي سپکې ډکې چیمولیانو پسې وایي سپکې ډکې داسې خلک همیشه کوي ورانې ورکې که هزار د درنو مدرون به نه شي چې ته سپکې چې ته سپکې چې ته سپکې خپل محترم مشر مراد بھائی لا راځو او ستاسو چې کم تپوسونه وي نو هغه ته نه تاسو کولی شئ بل سره دوی خپله مختصر پیژنګلو کوي جی بسم الله الرحمن الرحیم منګ ستاسو د وطن ریډیو د فاروق جان بھائی د فیرت او رحمان صاحب ممبر صاحب ډېر مشکور یو چې تاسو د منګا ته راغلی او د دې عوامو اواز تاسو مطلب عوامو ته رسوئ نو موږ ډېر شکریا ادا کوو ستاسو مننه جی زما جی مراد نوم دی جی او د دې منګا اوسېدونکی و جی او جنرل کونسلر یم ښه جی د جماعت اسلامي جنرل کونسلر یم ښه جی ماشاءالله تاسو ته خو بیا دا هم پته وي چې د دې علاقې ټوټل اوټ د منګا څومره دی یاره اوټ خو تقریبا زما په خیال د منګا ویلج 1 که دا خو 3 ویلج کونسل دي ویلج کونسل خو 3 دي که نه اوس چې موږ کوم کلي کې موجود یو په دې کلي 7000 او آبادي به بیا تقریبا 20000 25000 تقریبا آبادي ډېره دي دلته نشته یو ځای بل ځای ډېر راغلي مطلب تقریبا 10000 پورې به د دې کلي آبادي
بیا خو پیر صاحب دا کافي غټ کلی دی د دې کلي مسایلو باندې که تاسو را سره لږ شانتې بحث وکړئ چې دا وخت دې کلي دا غټې ایشوز چې دي د تعلیم په حواله باندې د بجلۍ د ګیس په حواله باندې د لارو کوڅو په حواله باندې د صحت په حواله باندې مسایل خو ډېر دي او دا مسایل ختمېږي نه چې موږ جمدي نو دا شی به جاري وي دې سره کوي خو عام مسلې زمونږ په دې کلي کې د ټول نه لویه مسله مونږ دا د قدردان تنظیم په اواز باندې موچته کړې وه او مونږ بیا دې ته وایو چې زیات نه زیات د آیسو دا یو لعنت په دې کلي کې خور دی او د فوډرو نو مونږ وایو چې د دې مخنیوي وکړي او په دې کې قدردان تنظیم موږ مخکې کړی دی انشاءالله دا ینګ هلکان دي دوی به مخکې او مونږ ورپسې یو نورې مسلې جینال کېږي نو مونږ بار بار چغې وبو نو دا صفایانو دا لویه مسله ده د هسپتال د جي هغې کې کله ماشین یو خراب کله بل خراب او دغسې لکه د لارې کوڅې خو هم دغسې حال دی جی تاسو په خپله د دې دپاره د دې نه مخکې او یا اوس څه منصوبه بندي کړې ده که نه هم ده یا دې دپاره هم څه قدم چت کړی دی مونږ خو چې خاص کر د دې په دغه باندې او د قدردان تنظیم په دغه باندې مونږ د آیسو خلاف یو جهاد شروع کړی دی انشاءالله او دا به سر ته رسو جی او ځکه چې په دې کلي کې ډېر په تیزۍ سره دا شی روان دی او زمونږ دا یو دغه د کارونه به یا کېږي یا به نه کېږي او کوم شي نو دا سرکاري پیسې دي که پنډونه راشي او کار به وشي که پنډ نه نو کار نه کېږي که نه خو مونږ ته مین مسله دا ده چې په دې کلي کې دا ینګ ماشومان دي او په دې آیسو پوډرو باندې پراته دي او غلاګانې او دا شیزونه په دې کلي کې ډېر دي نو بس د دې مخنیوي پکار دی پیر صاحب د هغې نه وړاندې چې ممبر صاحب څه موږ نورې خبرې وکړو دا قدردان تنظیم دا سرکاري دی پرایویټ دی جیو دا د دې کلي دی دا څوک دي دا داسې تنظیم دی چې دا پرایویټ دی او دا زمونږ په 100 روپو باندې مونږ د میاشتې خپلې سره 100 روپۍ ملګري راغونډوي جی نو کله 2 شي کله 300 شي کله 500 شي بیا چې کله مونږ اخري فاینل یو پروګرام کوو جی د هغې نه میاشت نیمه مخکې مونږ لکه څوک بیا پیسې سیوا کي څوک به داسې ممبر صاحب دي مونږ سره تعاون وکړي جی نو داسې نور یاران دوستان دي بس هغې سره مخکې نه مونږ رابطه کیو چې کله پیکج ورکوي مونږ ته ووایې جی نو هغسې مونږ هغه پروګرام وکړو او زمونږ دا کلی چې دی نو دی خو په ادبي لحاظ سره ډېر زیات مخکې و بالکل تقریبا ډېر ټي وي چینلو باندې مونږ چلولی وه جی او دغسې قدردان تنظیم چې کوم دی انشاءالله زمونږ یقین دی چې دغه تاسو اوس کتی شئ دا زمونږ د دې اوس د یخنۍ پیکج دی جی او د دې سره سره چې کوم دی نو زه به مراد صاحب نه یو تپوس وکړم ځکه چې زه د علاقې سړی یم او په دغه بیمارۍ زه په اسانه پوهېږم نو زمونږ کلي کې چې کله وبا راغلی وه نو زه خپله ډېر زیات مطمئن وم او د دې کارکردګي د ټولو نه بهترین وه نو زه په هغې حواله سره د باندې دغه تپوس کوم چې ستاسو دغه کارکردګي تاسو څنګه طریقه کوئ دغه څه پروګرام وي دغه حوالې سره بالکل اوریدونکو کله چې د کرونا وبا راغله او ټولو دنیا یې په خپل لپیټ کې اخیستې وه نو په هغې کې زموږ د مردان منګا هم وه نو ظاهره ده چې یاره خلکو خو تګ راتګ پرېښودی و یو ډېر لویه تکلیف و دا خلک ټول په کورونو کې بند وو نو خامخا په کور کې بنده زندګي خو ګرانه د ژوند بلا ضرورت دي د هغې په حواله باندې دلته چې کوم موږ چیرمین صاحب سره ناست یو نو دوی په دې کې لوی کار لوبولی و ډېر لوی خدمت یې کړی و د هغې په حواله باندې د پیر صاحب تپوس دی چې یاره دا یې څنګه کړی و څه یې کړي ډېره مننه خورمن صاحب زمونږ خو چې کله چې کرونا راله زمونږ خپل د تره زامن هغې ته کړوندې په دې کې دې بیمارۍ باندې مبتلا وو جی بیا په دې کې چې زمونږ د جماعت اسلامي الخدمت فاونډیشن والا لالان کې ټول فوج پولیس د منګانو چاپېره او څوک یې پرېښودل نه جی او هغې غریبانانو مطلب سنیټایزر صابونونه او مطلب لکه ماسکونه دا هر څه یې راوړل او په دې منګا کې تقسیمول مو نور جی مطلب د خوراک سامان چې دلته راته کوڅه په کوڅه بیا ورکوو جی دا نه چې ګینې پای کې بیا زمونږ یو فرمان ایډوکیټ صاحب شهید هم شو الله دې وبخي هم په هغه کارونه هغه ته ولګېد هغه بیا شهید شو جي نو هغې ډېرې هلې ځلې مونږ سره کړې په دې منګا کې د ټول کلي ته پته وه چې ړومبې هغې منګا ته په هغه سخت وخت کې راننوتې وو او ډېرې هلې ځلې یې کړې وې مراد بی نه خو زمونږ څه پوښتنه نشته دی جی خو زه یم چې رابشو د منګا پښتو ادبي ټولنې صدر نه به راشو او چیرمن صاحب نه موږ مطمئن یو ما تاسو ته ووایي چې د هغه نه تندي نه موږ ته اندازه ده چې انشاءالله چې سیم په لاس راغله د دې کلي دپاره به کوي او ښه محنت به کوي جی ډېره زیاته مننه د چیرمن صاحب هم اوریدونکو ته به دا خبره معلومه وي چې یاره د منګا خاوره په ادب لحاظ سره ډېره زرخیزه خاوره ده پیر صاحب تاسو څه خبره شروع کړې وه ما تاسو ته وایي چې زما زړه به سره خاورې ری کېږي
لیدې نشم ګوګل وړاندې یوې مور او ما ته اوس هم چې رایاد شي زړه مې پړک شوي د اختر په شپه چې مړه وه د ډیوې مور خپل قدرمن صدر صاحب لا د منګا پښتو ادبي ټولنې یو ساده باده انسان او یو داسې طبیعت والا سړی چې زما یقین دی چې په کم ځای کې دی ونیوله هلته ترې مطلب دا منډه اوښکې شي نو صدر صاحب له راځي وو د منګا پښتو ادبي ټولنې په حواله سره چیرې دا څنګه جوړه شوه دوی مشران څوک وو نو صدر صاحب تاسو ته مختصر دغه خبرو کې خپله پېژنګلو صاحب زما بستان الدین بستان نوم دی او د منګا ادبي ټولنې صدر او زموږ د ټولنه چې کومه جوړه ده سید حسن بابا الله دې وبخي سید حسن بابا یو زموږ ته حیات صدر دی اسرائیل حمدر صاحب او پلکوي مزاد صاحب یو بل وفات شوی دی اوس تسلیم نگار شیردین دغسې ګل بهتاب جمعه ګل چراغ دغه خلکو دغه نه روانه ده اوس موږ ته راورسېده ښه جي په دې به خبرې کوو تاسو اندازه لګولې چې دا وخت ستاسو سره په دې ټولنه کې د منګا څو شاعران د منګا به یو 30 کسان وي ښه جي دا خو تقریبا په زرو کسانو یو شاعر رالی ډېر زر آبادي ده نو په زرو کې چې کوم دی یو بجي ښه ستاسو د ټولنې نه تر اوسه پورې څو کتابونه چاپ دي او یا څو موږ سره تاسو خیال دی چې دا به چاپ کوو یاره تر اوسه پورې څلور کتابونه چاپ دي کم دي یو د پرهر سړي که ده د چا دی د شیر محمد کامران ښه جي او یو پرهرونه دي نوی پرهر او یو دغه دی مستر صاحب دوه د هغه دي او یو زما دی ښه جي لارې څارلو مې نظر وخوړو دا نومې دی جی په دې نوم باندې زما یو کتاب دی بالکل اوریدونکو او کتونکو پیر صاحب تاسو ته پته چې ماشاءالله دا کلی خو ډېر مزیدار دی او ستاسو کلی دی تاسو باندې خو بیا ډېر خوږ لګي دا وخت موږ د دې کلي علاقې یو داسې شخصیت سره ناست یو چې د دوی کار او یا ټول د دې کلي د علاقې خدمت دی کوم چې د کلي حجره ده په هغې کې موږ موجود یو د منګاوالو ټولو کوم مشترکه حجره ده په هغې کې موجود یو نو دی هم د دې حجرې هم خادم دی او د دې کلي علاقې هم خادم دی دوی سره دوه درې خبرې کوو پیر صاحب چې د دې منګا خلک څنګه خلک دی مینې محبت والا دی که نه د یو بل سره تاو تریخوالی د نورو پښتنو په شان ساتي نو د منګا خو ډېر ښه خلک دی جی او ډېر مینه ناک او قدردان خلک دی دا تنظیم چې کم جوړ شوی دی خو دا د قدر په لیاز باندې جوړ شوی دی که نه چې منګا کې قدردان نه وي نو دا تنظیم بنو جی او زموږ نه مخکې خبرې خو چې کومې تاسو ته مراد صاحب وکړې یا ارماني صاحب وکړې نو د شیشې د پاسه خو پترې نه ځایږي که نه خو به هر حال دا حجره د ډاګوال حجره ده جی او د دې غونډې محلې ده دا ادار خان په تعاون سره دا جوړه شوې ده جی دلته په کلي کې جوماتونه څو دي جوماتونه خو جي دلته کې غټ تقریبا 4 دي ښه جي او آباد دي په اعمالو باندې که نه ډېر ښکلي آباد دي ماشاءالله دی کې 4 میاشتو د کال کسان هم پکې دي جی او په هر جومات کې تقریبا داسې جمع چې د ودرېدو ځای پکې ډېر نه میلاوي جی د منګا کلي کې تاسو یو زندګي وکړله داسې څه وجه ده چې د هغې په وجه باندې تاسو ته منګا ډېره ګران ده چې نورو کلو کې دا شی نشته او زما کلي کې داسې شته نو منګا خو یو شرپسند نه ده جی ډېر محفوظ ده تقریبا چې د دومره آبادۍ کې به دشمني تاسو پیدا نه کړي ماشاءالله او هر ځای چې څوک راخطا شي نو د کوشش د ځای د اغشتو منګا کې کوي جی په دې وجه د منګا ځای نم ډېر اوچت شو او ګران شو بله یو تپوس مې کوو چې په منګا کې د کومو قامونو خلک موجود دي آیا دا د یو قام خلک دی که نه د مختلفو قامونو دا جی مختلف جی کم پکې ډېر دي پیران قوم جدا دی ممن قوم جدا دی جی اوانان پکې جدا دي ډاګوال پکې جدا دي جی او مولیان پکې دي ماندوري پکې دي جی دا شپږ قوم دي مطلب تقریبا د پښتنو چې کومې قبیلې دي هغه کې ټول موجود دي
او جی بالکل اوریدونکو د منګا داسې خلک دی چې بهر نه کم خلک هم راغلي دي هغې له خپل زړه کې ځای ورکړی دی هغې له ځمکه ورکړې ده بالکل اوریدونکو راځو ممبر صاحب ته ممبر صاحب د دې منګا ته منګا ولې وایي نو منګا په دې لیول ورته وایي چې دا منګا مخکې داسې وه چې دی کې منګل هندو ښه جي د هغه نوم و ده ښه جي نو او بل دا اول دلته هندوانو ښه جي بیا چې کله هندوان او انګریزان د دې ځای نه لاړل نو دا کار چې کوم دی نوابانو ته د منګا فتح محمد خان جایداد ټوله منګا بلکې د مردان نه راولې دې ځای پورې دې نوابانو ته دا حواله شو دا ټول د هغې جایداد ښه جي او دا پیران چې کوم دا ټول نه مخکې راغلي وو د پیرانو د هغې ناظرانو ښه جي او دا یې ناظري به یې کوله بیا کله چې زمونږ قوم په دویم نمبر کې راغلو نو دا اجره چې کومه ده نو هغې نه پرېښوله هغې به وایي دا غلو لاډې جوړوي ښه جي او صرف د پیرانو اجره او د پیرانو جوماتو پر ټوله منګا کې ښه جي نو نور اجرې او دغه به هغه وخت کې هغې نه پرېښوې چا نه پرېښودلې د هندوانو په وجه باندې به د پیرانو نه پرېښوې دوی به وایي چې لکه د دې اشر غوبل به په ډمامه باندې کولو ښه جي ډمامه به وویله نه ټول خلک به چې کوم دی د هغې هغه اشر دیګار لتلل جي جي هغه یوې اجره د هغې محتاج وو ښه جي که نه نو بیا د هغې نه هغه ډمامې والو نه زمونږ د مشران چې کله راغله دوی د ډاک بیسود نه راغله او دلته کې ډیره شو او دلته کې زمینداري ونیوله جي نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زمونږ د مشرانو وایي چې موږ دلته دا اجره جوړو چونکې هغې نه پرېښوه په هغې کې کوم دی پیر ګلداد نوم یې و د پیرانو هغه هم چې کوم دی نو ناظر و هغه دا نه پرېښوه بیا هغې په دې مقدمو کیسونو کې هغه وفات هم شو په جیل کې جي جي او دلته زمونږ د مشران سره روله واچوله دوی هم پکې جیلونه وخوړه خو چونکې زمونږ د مشرانو وایي چې دا اجره به موږ جوړو نو هغه وخت کې د دې اجرې دغه چې کوم و زمونږ د نیکیانو کېښو چې هغه وخت کې اختر محمد و سربلن خان ملک او سرفراز خان ملک چې کوم د دې اجره د دې خټې د دې ملکانان نوم چې کوم دی نو په دې باندې دې کېښو دې بچو هغه اجره جوړول او مشران یې په جیل کې پراته وو هغه اجره موږ جوړه کړه او روانه شوه او سټارټ شوه موږ وایي چې دا به زموږ د پښتنو یو ډېری دام د منګا کلی به د څومره زمانې نه آباد دي او دلته لاول څوک راغلی یاره دلته خو اول چې کوم دی نو ورته دا د نوانو پیرانو دغه چې کوم دا قوم مخکې راغلی و پسې ډاګوال راغله بیا ممن قوم چې کوم دی راغله د ممندو محله بیا ورسره جوړه شوه دغسې بیا ګیر چاپېره نه خلکو دا جایداد چې کوم دی نو خرڅ شو دې کې بیا لکه خانې جوړې شوې سلیم جان خان پکې واچوه ډاکټر اکرام پکې واخېسته ځمکه او دې منګا را ځمکه بیا ممندو واخېسته صاحب الرحمن ارسلا خان بابا نوم یې هغه واخېسته په هغې بیا خانه جنګي مو شوه لکه چې دا ځمکه او قبضه کې دې خلکو سره وه د ردي حقو چونکې هغې راغله بیا پکې ارسلا خان بابا مړ هم شو په هغه جګړه کې هغه مفتي کې بیا خښ کړو دلته پرېښوم نه د دې صاحب الرحمن کاکا دی ګلوس اکبر دی نیکو صاحب الرحمن دی پلار و هغه چونکې هغه مسلې بیا ختمې شوې د هر چاري بیا بیاباد دا ځمکه واخېسته فتح محمد خان نه او دلته کې قبضهدار شو څوک د شلو جربو څوک د 15 چا د اوس خبر ورته چې واخېسته منګا چې کوم دی یو شاملات پاتې شو دا بیا هغې په فیصله کې دوی ته پرېښوه چې دا منګا ساز شوه او په دې مخکې مې یعقوب خان بیا څه دعوا هم کړې وه د ایوب خان زوی چې کوم دی فتح محمد خان نوسي چې دا منګا خو زموږ ده او په دې کیس هم کړو خو چونکې کیس یې بېل و ځکه چې دا په فیصله کې پاتې شوې وه نو دا شاملات دی حالانکې دې د قانون زیات تر نشته خو چونکې د دې خلکو دا یو خانداني ځای نه شو څه منګی خپله شوه جایداد هم دي اخېستې د منګا زیارت چې کوم دی د دنیا د پښتونخوا دار علاقې نه ورته خلک راځي دا راته ووایي چې یاره دې کې څوک دي دا څوک دی دا چې کوم دی یو سړی راغلی و ډېر نیک سړی و د شیخانو سره نوکر و نو دې بیا چې وفات شو نو ده کې داسې څه نښې نښانې او د کار به پرې د خلکو د یقینه پورې خبره ده او دوی چې کوم دی شیخان خو لکه د وخت نه ښه خلک وو دم درود کار به یې کولو نو بیا یې په دې باندې د زیارت باندې هم دغه ونیو او دا سړی هم نیک سړی و نو بس په هغې باندې الله پاک به هغې له شفا ورکوله جوړېدل به نو هغې نه دا زیارت هم مشهور شو بیا دا کوهستان بابا چې کوم دا زموږ د جومات امام و دې جومات کې و او بیا دلته چې کوم یو کابلي استاد و هغه سره شاګرد و زموږ یو دوه ترونه و زما د پلار د تره زامن و زاریته خان استاد نوم یې یو محمد امان استاد و هغه هم شاګردان و نو هغه چې کله کوهستان بابا کې هم دا ډېر مزګزار او نیک سړی و هغه کې هم دا نشانې ښکاره شوې نو دا دلته به جنډې منډې ودرولې وې په هغې به بیا غرس کېدو دا ټوله علاقه به را چلېده هلته به مولي شریف کېدو غرس به کېدلو په هغې سالانه اوس کېږي که نه نو اوس خو بیا چونکې هغه کېږي نه خو هغه مریدان شته ضابطه خان استاد بچي دي نوسي د هغې هم کوي او دلته بیا زموږ یو بل ګل محمد خان ماسټر صاحب و هغې هغه نیا وه هغې هم لاس نیوه کړې وه نو هغې هم کوي
کال په کال داسې هغه غورس کوي جی او اخرات به راتم کوي نو بیا کوهستان باباجي قبر چې کوم دا کچو او بیا د سوات د زمونږ نوابانو طوطي خان دي چې کوم دی سرشته کوله د ډیر د نوابانو سره هغه نه کول نه ورکوله په دې باباجي هغه سوال خدای پاک قبول کو دا ګمبد ته بیا د نوابانو جوړ کو دا کم چې غټ ګمبد تاسو کوهستان باباجي خجی قدردان کم چې د خیر ښېګړې تنظیم دی هغې پاله باندې راځو کلیوال د کلي علاقې د دې نه ډېر زیات مطمئن دي که د تعلیم په مد کې مسله وي او که چېرته نوره ولسي مسله وي نو دا خلک به دې کې د قدردان تنظیم ټول ملګري به دې کې موجود وي دا د دې کلي تنظیم دی راځو څو خبرې د هغې په حواله باندې کوو زما د تصور د دنیاګانو رڼاګانې زما نه تل چا تېروي یارانو رڼاګانې که غواړې چې پښتون دې هم د سیالو سره سیال شي راواخلئ هله شعبه کوي ځوانانو رڼاګانې بالکل ښه پیر صاحب د تنظیم په حواله باندې جی تا ته زه نه یادېږم ما ته دم په دم یادېږې اوس مې پرې نه دی ما سره ته چم په چم یادېږي خدای خبر ولې دې نن یاد لکه باران ورېږي خدای خبر ولې راته نن په هر قدم یادېږي محترم وروره زه تا سره د قدردان ښېګړې تنظیم تعارف هم کوم او دا ډېره ښایسته موقع باندې تاسو موږ سره دا پروګرام را جوړ کړی دی په دې حواله سره چې دې وارې زمونږ د یخنۍ هغه پیکج هم تقریبا بس تقسیمېدو واله نو دا ښه شوه هغه خبره به هم تاسو سره وشي د دې تنظیم بنیاد چې کوم دی نو هغه ما ایښی او دغه څو ملګري چې تاسو وینئ نو د دې نه لسته چنده سیوا ملګري چې دي نو د څه مجبورو د وجې په موقع نشته دی تاسو ته دا خبره کوم چې دا موږ په دې بنیاد باندې جوړ کړی چې په دې کلي کې داسې خلک دي چې د هغوی دپاره هېڅ قسم اواز نشته دی نو موږ دغه خپل څه لږ ډېر کوششونه وکړو د یارانو دوستانو نه او هغه دلته د خپل کلي ته راوړو د خپل علاقې ته راوړو نو د هغې یارانو دوستانو هم ډېره زیاته مننه کوم چې ما سره په دې بنیاد کې شامل شو ما سره وخت د لاسه په دې کې لاس کړی دی او هر طرف نه خپل کوششونه کړي دي او دا تنظیم یې خپل ودانۍ له ورکړی دی نو زه به تاسو سره دغه وکړم چې نن ستاسو دړوان دي دغه قرآن شریفونه ما سره یو ډېر ښه نږدې رور پښتنو کور ویلفیر ارګنایزیشن چې کوم دی غنی رحمان چیرمین صاحب دا هغه ما سره واده کړی چې انشاءالله تا ته چرته هم وي کله هم وي او کم ځای هم وي ستا په کلي کې کم ځای هم وي تا ته به زه انشاءالله چې قرآن شریف وي سپاره وي یا داسې نور څه تا ته ضرورت وي هغه به الحمدلله زه ته رسوم بالکل دا ډېره ښکلې خبره ده اول خو د هغوی شکریا ادا کوم بیا د خپلو ملګرو شکریا ادا کوم چې دوی په یو میدان کې هم د خپلو دغه مشکلو او دغه سختو حالاتو سره بیا هم زما سره لاس امداد ته تیار دي او حساس خلک دي د لاس خلک دي د اخلاص خلک دي نن چې دا تاسو څه وینئ دا تاسو جي کتی شئ دا زمونږ د ملګرو کوشش دی ماشاءالله د جمی چې کوم سامان دی یوازې دا نه که روژه وي که ګرمي وي که یخني وي نو هغه خپلو د مزدورۍ د پیسو نه له 100 روپۍ بچ کوي او د دې ملګرو د دې غریبانانو دپاره په کیسه کوي دغه زمونږ سره چې کوم ولاړ کسان تاسو وینئ نو دغه زمونږ د قدردان کلي چې دی چې هغې غونډ کلی زمونږ د تنظیم په نوم کړی دی قدردان کلی د سلیم خان سره هم دا د هغوی مشران دي دا چې وینئ د حضرت ګل بی مینس کې نو دغه د هغوی جنرال سیکرټري دي او را روان وخت کې انشاءالله زمونږ خیال دی چې نور محمد بی د دې چې نو صدر بشي 14 اګست ته پورې انشاءالله 14 اګست کې به که خیر امید دی د نه موږ مطمئن یو د کارکردګي به نور هم ښه وي نو یقین مې دی چې انشاءالله دی به د هغې نه پس بیا هم موږ سره صدر وي او دغه څو ملګري چې تاسو وینئ نو دا کشران تقریبا څه ولاړ دي دې کې ډېر نه دي راغلی ډېر د تنظیم ملګري په موقع نشته دی نن سبا تاسو ته پته چې مصروفه ژوند دی بالکل او دغه زمونږ د تنظیم هلې ځلې دي دغه کوششونه دي چې د هر ځای نه خپل علاقې دپاره خپل کوشش کوو څو کسانو دپاره یاره دې وارې تقریبا چې موږ سره 80 کوټیانې دي او تقریبا 50-60 چې دي نو دا موږ سره کپړې دي په دې کې 30-40 کپړې چې کم دي نو دا د مدرسو دپاره دي دا 20 جوړې چې کمې دا د سکول دي دې سره جرابې دي ټوپې دي او دې کې د ماشومانو جنکو د مدرسو د سکول څادرې دي پکې
بیا پکې دغه هغې دپاره پکې پیزار دی نو دغسې موږ وخت په وخت باندې کله هغې ته د بستو ضرورت شي د کاپو ضرورت شي موږ سره دا ممبر صاحب هم وي موږ سره نور ملګري مې دا بیا موږ هغه کم سکولونو ته چې ضرورتونه وي دا هغې ته بیا موږ وخت په وخت صاحب دا کومه مرسته چې تاسو سره کوي دا ستاسو د کلي علاقې خلک دی که نه باري خلک هم تاسو یاره زه به تاسو ته دا خبره وکړم چې د خپلو ملګرو سره سره د خدای فضل له زما بلا شاګردان مریدان شته جی نو هغې ډېر تکړه دي او ډېر خلاص امداد کوي جی جی نو چې کله موږ فاینل اخیری کله میاشت نیمه مخکې موږ سټرګل شروع کړو چې اوس به دا اپې کجلو جی نو خپل ملګري مطلب دی څوک 2000 څوک 0 څوک 1500 څوک 3000 تیار دوست نه دغسې راوالي زموږ داسې ملګري چې هغوی مارکیټینګ کوي هغوی د مارکیټ نه چې کوم کسانو باندې چې خپله څه خرڅوي یا دغه کوي هغوی یې ممبرشپ کې چولي دي د هغې کسانو هم ډېر شکریا ادا کوو چې په هغې اعتماد کوي هغوی له 100-200 دا د میاشتې مطلب دا دې ورکوي نو هغې سره زموږ دا پروګرامونه مخ په وړاندې روان دي بالکل کتونکو څنګه چې د پیر صاحب د لیکلی دی منګه دغه شان پکار دی هر کلي له چې هغه چونکې مسایل ډېر وي حکومت لاس هغه ځای پورې نه رسي که چېرته موږ هر یو څیز ته حکومت ته موږ کینو د هغه نه غوښتنه کوو تمه کوو نو دا به ډېره زیاته ګرانه شي ځکه چې زموږ وطن یو ترقي پذیر ملک دی خامخا هغه معیار ته نه دی رسېدلی چې یاره هر ماشوم ته کاپي مو ورسې هر ماشوم ته سپاره ورسې هر ماشوم ته جامع او پیزار او صحت حوالې سره ورسي نو موږ له پکار دی چې د قدردان تنظیم غوندې تنظیمونه په هر کلي کې جوړ کو په هغې باندې باقاعده کار کو دغه طریقې دغه د دې هلې ځلې د دې منډې تړلې انشاءالله په یو لحاظ سره به کلی نیمګړی نه پاتې کېږي پیر صاحب بله یو خبره مې کوله د دې خلکو د ګټې وټې ذریعه څه ده د دې منګه خلک نوکران پکې ډېر دي که ځمکې نه ګټه کوي که کاروبار کوي څه یاره دا خو چې زیاتر زمیندار خلک دي جی مزدورکار خلک دی جی کله منډۍ ته تلې کله روډ د پاسه په ګاډۍ څه لګولې او ډېر کم خلک پکې دي چې هغه تعلیم یافته دي هغوی ته څه جابونه میلاو شوي دي په سرویس دي د هغې نه علاوه تاسو به اوس که خیر موږ سره روډ ته چې کله لاړ شي تاسو به ووینئ زموږ زیات تر کله چې دی نو په دغه مارکیټ د شاهد خان دي دغه مارکیټ دی چې په دې کې دوکانونه دي کپړې دي د چا مختلف قسمه څیزونه دي نو شکر الحمدلله هغه دومره مشهور شوی دی چې زما یقین دی چې هغوی له 400 نه سډیرو نه مردان نه ډېر لوی لوی علاقو نه مطلب دا دی دونه په بازار کې د رشکو رشني څونه چې زمونږ په دغه مارکیټ ته مخې ته وي بالکل پیر صاحب تاسو وایئ چې ډېر خلک زمیندار دي د دې ځمکه چې کوم د دې کلي ده نو دا څه کوي او یا کم فصل یاره زما یقین دی چې دلته کې غنم ډېر ښایسته کېږي دلته کې جوار ډېر ښکلي کېږي دلته بینډۍ فصل چې کوم دغه دی سبزی هر قسمه سبزي دلته ډېره ښه کېږي د هغې نه علاوه دلته ګنۍ ډېر په ښه مقدار باندې کېږي او د دې علاقې د پټو اوبه چې کومې دي هغه هم ډېرې ښایسته دي نو په دې وجه باندې زموږ علاقه په دغې لحاظ سره ډېره زرخیزه ډېره ښکلې خبره ده زه به چېرته هم نه موږ سره به اوسېږئ بالکل اورېدونکو پیر صاحب څنګه چې د خلکو خلک د منګانو واوري نو لومبۍ په ذهن کې د منګا د دانو د زیارت هغه تذکره ذهن ته راځي چې یاره د منګا کې به دوی موجود دي نو هغه زیارت خواله به مو ورغلي چا چې د من دانې ذمواري اخیستې ده هماغه زیارت کې موجود یو دا څوک وو د کوم ځای وو او د دانو د دې سره څه تعلق دی دلته زموږ سره د دې مزار کوم چې مرید دی د دې ځای خادم دی هغه را سره موجود دی د هغې څخه خبرې کوو السلام علیکم جی نقاب الدین بھائی دا راته ووایه چې باباجي ستاسو نیکه کېده او تاسو تر دې په حواله باندې څه یاد وي نو دا د ملګرو سره شریک کړئ موږ ته خو دا یاد دي چې موږ په 15مه پاړۍ کې یو که نه بالکل کوم مشران چې زموږ اوس وفات شوي دی راته یاد دي او دي راته نه دي تاریخ یې خو به ته یاد وي که نه دي په حواله سره تاریخ دا دی چې موږ په 15مه پاړۍ کې یو د دې خپل نوم څه دی د دې خپل نوم شیخ محمدین شیخ محمدین او دا په خپله باندې سیدان دي که نه پښتانه دي یاره دوی په شیخانو باندې مشهور خو اصل خبره دا مسله چې دلته کلي کې چې زمونږ د کم ځای دی زمونږ د ډاګوال ناخوا نو دا په شیخانو مشهور هم دي د په وجه باندې د بابا په وجه باندې بل لا خبره چې د من دانې خبره تاسو به اورېدلې وي د من دانې خبره دي داسې ده چې دا د وزن پورې نه ده دا د هغه دانې د زور او د طاقت پورې خبره ده هغه څه چاله پته لګي چې کله پې دغه مسله راشي او بیا دلته راشي نو د خدای فضل دلته نه چې ځي نو عجیبه غونته خبره ده
دانه هغه ماته انسان ته هغه تکلیف هم ختمیږي او هغه دانه هم ختمیږي. نو دلته تاسو که چېرې مراله په ګرمۍ کې نو دلته به تاسو ځای به تمیلو نه شي. په دې ور به یو راځي او په هغه ور به دوه راځي، په دې په شکال کې به دانو والا ملګري دلته ډېر زیات لکه ګرمۍ کې ډېره زیاته مسله وي. نو دی لکه دا چې دی په دې خپل ډیوټي پکې هفته دی یو کس هفته بل کس میاشي لسی نو هغه دی دغه کوي. اوس یې په ماشاءالله خپل خواریو کا دا پر تاسو کته شي. بالکل جی دا په دوباره دغه قبر مطلب داري چې په خپل ځای پرې خو غیر اوچت کو هغه ته خپل برابر یو کو. نو د دې دا یو تاریخي زیارت زمون ټول کلی منګا ته هر ګډ نه پیژنې نو په دې حواله به ډومبه پیژنې ځکه چې دا زمون مین سټاپ دی چې دلته کوشوي نو ته به منګا تر ورسي. تاسو ته چې دی وای چې مونږ په 15مه پیړۍ کې نو دې مطلب دا شو چې مونږ ته پته نه چې دی مشران سردار کاکا دا لاړ جی جی چې کله وفات شو نو دې سره تاریخ هغه نه ډیسکس کړی چې یاره دلته کې مطلب دا دی تاسو اسه کار خدا کبه باندې سړنه وشي چې یاره دا څوک د کم ځای راغلی تاسو خو مونږ د وطن کې لیوم دغه ډېره زیاته مننه کوو چې زمونږ کلی مو ژوندی مو کو او هغې له مو یو ځل بیا داسې هوا ورکړه چې انشاءالله العزیز دلته کې چا مطلب دا دی په دې داسې ډاکومنټري داسې ښایسته پروګرام نه دی کړی. دغه کریډټ تاسو ته زیو دا ډېره زیاته مننه پیر صاحب تاسو هم چې د وطن کلی ریډیو وطن لا تاسو بلنه ورکړل او دلته چې کوم دی خپل کلی علاقې مېلمانه کړل. پلټفارم تاسو وایي موږ بس تاسو مرګتیا کوو تعاون وکړو مرګتیا وکړو در رسوبه او چې ډېره زیاته مننه زو چکر لګو په دې کلی کې او تاسو له کلی چکر درکوم. صحیح ده جی ډېره مننه. الله د سپین مخ خالونه شماره مزګار نه یم پرېږده الوته به د سپوږمۍ په لوري بیا کم ستا په ننګو کې د حمزه د وینو سره دي تشوې د پښتو غزل ځوان زه دې بابا کړم. یو ځل بیا هم ټولو اوریدونکو ته هرکلی ستړي مه شي وایو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې منګا خاوره د پښتو ادب لحاظ سره ډېره زرخیزه خاوره ده. نو پیر صاحب څه د خوښه ده ورزونه دي شاعران نه ځم چې کلامونه ریکارډ کوو؟ بالکل پکار دی چې موږ نن دی راغلي یو چې دی موږ سره خوږې او داسې خوندورې غزلې څه د دې په خیال کې وي څه د دې په فکر کې وي چې دې موږ سره په هغې باندې شاعري وکړي موږ سره او دغه د وطن کلي دپاره دا خپله مینه موږ سره نن راډالۍ کړي. جی جی بالکل پیر صاحب زړه خو مې غواړي چې شروع ستاسو نه وکړو دا به نور هم خوند نو زه به وایم چې زه به د دغه دعا نه شروع کړم. چاته پکې یو ذره سکون نه و چاته پکې یو ذره سکون نه و یملګرو تیر شو سوې لوې کال ټول لاسونه پورته کې دعا وکې هر چاله د خوشي بس دا نوې کال. ډېر ښکلی یار ډېر ښکلی ډېر مزېدار. مخکې ملګرو له به ورځو او دلته چې موږ له نن د مشاعرې دپاره دا کم پروګرام را جوړ کړی دی نو تحسین الله صاحب را جوړ کړی معاش پیش سنټر والا نو د دې په حواله به موږ د مشاعرې آغاز هم وکړو او دغه شروع به 2 شعر دین وکړو قربان چې یارانه کې به منې تحسین الله د سړی د یارانې تحسین الله خپلې ګوتې به خوږې در باندې لګي چې کړي پوخ در لمې تحسین الله. بالکل د ماس فیس سنټر ډېره مننه کوو چې د وطن کلي لا ځای ورکړو دا مېلمستیا یې ورله ورکړله او مشاعرې پروګرام ماس فیس سنټر کې دی. نو تاسو چې کله هم منګا ته راځئ یا د منګا په لاره باندې تېرېږئ نو ماس فیس سنټر کې خامخا در سره حاضري کوئ او د دې د میا چې کوم خصوصیت دی کم خواږه دي دا فارموله خو زه وایم چې پیر صاحب موږ ته وښیي که نه دا چاته نه بس تاسو چې کوم زیارت ته تللی وې نو دا د دغې بابا کمال دا یې خانداني خپل دي که نه د هغه شاګردان او مریدان او بیا د هغې پلاران وغیره نو دا دی والد صاحب دا د خاندان سره تعلق ساتي ډېر خواږه خلک دي او په دې کلي کې چې سیاسي لیول باندې شي نو هم د الله فضل دی له خدای یو مقام ورکړی دی. ډېره زیاته مننه. باقاعده آغاز کوو د مشاعرې نو ستاسو شعرونه به ړومبی ریکارډ کړو. فاروق جان حاصل صاحب ستاسو مننه موږ که ډېره زیاته ادا کړو هغه موږ نشو ادا کولی ځکه تاسو موږ له نن مینه راکړې ده موږ له راغلې. بهرحال زه به د خپلو ماتو ګډو شعرونو نه آغاز وکړم چې منم لیونې کړی و مجنون د زنې خال منم لیونې کړی و مجنون د زنې خال یادېږي ځکه هر ځای نن پرون د زنې خال ټیکه یې کله کله د تندي نه په کږه شي بدلېږي نه د ځایه د پښتون د زنې خال
زړه په کورکي کې مې په لوړ مقام ولاړ دی دا ماله څه بې وخته که تاوون د زنې خال ډېر ښکلی یار ډېر مزېدار زوال د چرې رانه شي په ژوند مې ستا ژوندون لا زوال د چرې رانه شي په ژوند مې ستا ژوندون لا پناه د چرې هم مکه بېلتون د زنې خال واه ډېر ښکلی او په ساندې ساندې زړه کې مې سا ډوبه ډوبه کېږي په ساندې ساندې زړه کې مې سا ډوبه ډوبه کېږي نن بیا یې لګولې په زنګون د زنې خال او زما ورمانی د ژوندون دغه لوی ارمان دی زما او ارمانی د ژوندون دغه لوی ارمان دی د مخ په کتاب وګڼه تړون د زنې خال ډېره مننه ډېره مننه اصیل صاحب نوم خو مې سکندر شاه دی او تخلص مې ګلیار دی او د منګا کلي کې دلته پاتې کېږو او بس دغه د ژوند کړه مې دي دلته تېرېږي لګیا یو ډېره زیاته مننه ګلیار صاحب اورېدونکي به ستاسو د ګلونو شاعرۍ ته انتظار کوي ډېره مننه او د ملګري پیر عطاالرحمن ارماني صاحب د فرمایش د غزل نه مخکې که ستاسو اجازت وي نو د بل غزل څو شعرونه ووایم اجازت حاجي مطلب دی چې څه پکې لنډې لیکئ څه پکې اوږدې ولیکئ څه پکې لنډې لیکئ څه پکې اوږدې ولیکه د زړه بړاس دې پکې وباسه قصې ولیکه زه چې دا خپل غزل پوره کړم دا به توره وکړم زه چې دا خپل غزل پوره کړم دا به توره وکړم حساس راولېږه ردیف وایي په دې ولیکه او د ژوند شپې ورځې د زما نه بغیر څنګ تېرېږي د ژوند شپې ورځې د زما نه بغیر څنګ تېرېږي دغه خبرې راته خامخا دغې ولیکه مننه جي او تاله درتلو کې ساقي جانه د ایمان تاوان دی تاله درتلو کې ساقي جانه د ایمان تاوان دی د نن نفس زما انکار د مې کدی ولیکه مننه جي مننه او حسین صاحب شعر دی چې په پریشان مخ چې راولې خندا ناسخه په پریشان مخ چې راولې خندا ناسخه د خپل قلم په ژبه داسې څو نغمې ولیکه او مننه جي او هسې ابس افلت ملکه حساب به کېږي هسې ابس افلت ملکه حساب به کېږي ښکلې نعتونه لیکه ښکلې قصیدې ولیکه او پیر صاحب شعر دی پکې چې په عجمي خاوره د ژوند د زه ویزاره یم په عجمي خاوره د ژوند د زه ویزاره یم په مدینه کې مې خالقه ورځې شپې ولیکه مننه جي مننه او اخري شعر دی چې ګلیار په خپلو اوږو ناستو فرښتو ته وایي ګلیار په خپلو اوږو ناستو فرښتو ته وایي زه چې څه ووایم هغې پسې توبې ولیکه ګلیار په خپلو اوږو ناستو فرښتو له وایي زه چې څه ووایم هغې پسې توبې خایستونو کې مې جندو بلا خوندو شنه بنګړې و سپین مړوندو بلا خوندو
غزي ارزومندو بالا خوندو د خیر غزي ارزومندو بالا خوندو شنه بنگړې اوس کندوندو بالا خوندو شنه بنگړې اوس کندوندو بالا خوندو. الرحمن الرحیم. جواد شاهد منګاواله ما د منګا پښتو ادبي ټولنې سینیئر نائب صدر او د وطن ټي وي د دې ملمنو ډیره شکریا ده کو ډیره مننه کو. یو څو شعر ول راځم چې ارشاد جی د غزل نمخ کې یو څو شعر چې هغه وخت کې مې خیالونه راخواره شي هغه وخت کې مې خیالونه راخواره شي چې نور پټ شي راخورته نه تیار شي استاد خیال لپټه ځان باندې خورکم ستا د خیال لپټه ځان باندې خورکم ستارمان مې خوا کې غلی شانود شي مننه او استاد یاد د هېرېدو تعویز مې کړي پیر صاحب ستا د یاد د هېرېدو تعویز مې کړي ته د خیال به مې وځې خیال مې نشي او د شاهد خیال به دې هله زړه ته راشي د شاهد خیال به دې هله زړه ته راشي چې په قبر یې وچ شوی واخش نشي. ډېر ښه شاعر دی. دې نه بعد یو مختصر کلام د سره شریکوم چې د بڼو غشي د راځي زما زیګر نه وځي د بڼو غشي د راځي زما زیګر نه وځي څنګه چې ګلاب سره ډنډر څنګه چې ګلاب سره ازغي د خپل ډنډر نه وځي. واه واه ډېر ښه مننه. او چې زمون خار ښکلا نه ډک نو کابل څه کوم زمون خار ښکلا نه ډک نو کابل څه کوم څوک لیونی دی چې دې حال کې پېښور نه وځي. ډېر ښه یار. مننه. چې زمون خار ښکلا نه ډک نو کابل څه کوم څوک لیونی دی چې دې حال کې پېښور نه وځي. او زوی نن بیا په وړه خوله خان نه دیاړي غوښتې ده زوی نن بیا په وړه خوله خان نه دیاړي غوښتې ده کډه په سر چې کونډه نن د دې کنډر نه وځي. او چاله وخت ورکي څوک یې دلته د عبرت نښې کړې چاله وخت ورکي څوک یې دلته د عبرت نښې کړې څوک د محشر نه مخکې دلته د محشر نه وځي. مننه. او ګران بابا ته ډالې وي چې د ګران غزل بابا ته ډالې واه واه د ګران غزل منن مخې ته دیوال ولاړ دی د ګران غزل منن مخې ته دیوال ولاړ دی که خپې مې ځي خو زړه مې کله اشنغر نه وځي. او څوک عجب خان شته دی چې پیغلو ته صادر په سر کړي څوک عجب خان شته دی چې پیغلو ته صادر په سر کړي پښتون راویښ نه شو عزت یې د صادر نه وځي. مننه. او شاهد د زړه په رنځ اخته دی څه خبرې که نه شاهد د زړه په رنځ اخته دی څه خبرې که نه زما خو خیال نشي که نن د مازدیګر نه. بالکل اوریدونکو تاسو باندې نننی پروګرام نه ډیر زیات خوند اخیستی وي. نننی پروګرام په منګا باندې و او هیله لرم چې تاسو به ډیر زیات خوښ شوي وي. زمونږ کوربه جناب پیر عطاالرحمن ارماني صاحب چې د خپل غزل او د خپل خیال په وجه باندې د خپل خدمات په وجه باندې په پښتون ولس کې او په خپل کلي کې خپل نوم پیدا کړی دی. د دې په وجه باندې منګا چې کوم دی یو ځلنده ستوری شو په علاقه کې هېڅ د تعارف محتاج نه دی. پیر صاحب ستاسو یو جهان مننه موږ له د وخت راکولو. ستاسو ډېر شکرګزار یو. ډېره مننه چې مجروح صاحب تاسو هم راغلی او زمونږ فاروق جان حسین صاحب هم راغلی زمونږ کیمرامین هم راغلی زمونږ ستاسو سره یو ادبي روولي هم ده. انشاءالله چې کله هم ضرورت وي موږ به تابعدار یو او د یو دوست په یو شعر باندې په دغه پروګرام راغونډ کړو چې چېرته چې زړه د محبت نه مې رڼا واخلي هلته مې ژوند د مده مشي لږه ساه واخلي. ستاسو ډېره زیاته مننه. ډېره شکریا. د هغه ټولو ملګرو هم ډېره شکریا چې نن یې زما سره غونډه روز په دې پروګرام کې تېره کړه. او ستاسو خو ځکه ډېره شکریا ادا کوم چې دا ډېر مشکل کار دی که سهار نه تر ماښامه تاسو موږ سره وې نو که یو ورځ موږ تاسو دپاره وخت کړو دا څه مسله نه ده. تاسو څلور راغلي او موږ یو کس وو هېڅ مسله نه ده. او انشاءالله چې چېرته هم وي تابعدار به یو ستاسو سره به ډېره زیاته مننه پیر صاحب. د پیر صاحب د کلی ډېر میلمه دوست کلی دی. چېرته چې هم موږ ورغلي وو موږ ته هر کلی او ستړي مشي ویلي دي. چېرته چې هم یې ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.